والله چې مینه مې پرې ماته نه شوه والله چې مینه مې پرې ماته نه شوه چېرته تصویر او چېرته نغده خندا. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. ویلکم ټو مای یوټیوب چینل. زه یم عطا خان او تاسو ګورئ ټیکنیکل پښتون. ملګرو څنګه چې تاسو په انټرو کې ویډیو کته چې دغه شانتي ویډیو مونږ څنګه سازو کوو ډېر سمپل اسانه طریقه دا ویډیو سره پوره ګورئ ویډیو سکپ کوئ ما که چېرې تاسو زموږ د یوټیوب چینل ته نوي راغلي یئ نو زموږ د یوټیوب چینل سره سبسکرایب کړئ خوا کې سره بیل آیکن دباو کړئ او په آل باندې کلیک کړئ چې زموږ هر قسم ویډیو تاسو ته ټول نه مخکې در رسي او که ویډیو مو خوښه شي نو ویډیو سره ضرور لایک کړئ. نو زه د ویډیو طرف ته لیټس ګو. خملګر تاسو براشي خپل ځان په یو اپ را ډاونلوډ کړئ پیک سلیپ د په پلی سٹور کې به سرچ کړئ دا به تاسو ته راشي د هغې نه پس چې دا تاسو کله اوپن کړئ دا به تاسو دغه شی اوپن کړئ او دلته کې به تاسو ته به داسې انټرفیس راوړو چې داسې انټرفیس راوښتو دا لیکل چې کوم دی دلته بره پرې ډیلیټ په دې آپشن باندې تاسو کلیک واخلئ او دا به دلته کې نه ډیلیټ کړئ چې شو په دې اوکې باندې به تاسو کلیک واخلئ دا به ډیلیټ شي د هغې نه پس به چې کوم دی تاسو لاندې تیز کې تاسو ته یو آپشن ښایي په دې آپشن باندې به تاسو کلیک واخلئ دلته کې به تاسو په امپورټ باندې کلیک واخلئ چې به تاسو کله کلیک واغستو د هغې نه پس به بیا تاسو بوځئ خپل تصویرانو ته تاسو په دا یو تصویر چې کوم دی دا یو به راواخلئ د دې تصویر لینک به تاسو ته په ډسکرپشن کې در کوم تاسو کته شي دا ما راواغستو په دې ویډیو کې چې کوم مټیریل یوز کیږي د هغې لینک په ډسکرپشن کې پروت دی ما به ورته لیکلی آل مټیریل لینک تاسو دلته شي په هغې باندې کلیک کولی شئ چې په دې څونه مټیریلز که بلیک سکرین ویډیو وي که بلیک داسې تصویر وي دا به کوم ایډ کړي نو هغه ټول به تاسو ته په ډسکرپشن کې د هغې لینک میلاویږي د هغې نه پس به دا په دې ټیک مار باندې کلیک کوئ دا به داسې راولئ صحیح شو دې ځای ته چې دا تاسو راوست دا به لږ راغټ کوئ دغسې صحیح شوه د یو سایډ نه به داسې راغټ کوئ چې دا تاسو راغټ کړو د هغې نه پس به دا دغه ځای کې پټ کړئ او دې خوا لاندې به راشئ او په دې آپشن باندې به تاسو کلیک واخلئ دا څلور غشي دي په دې باندې چې تاسو کلیک واغستو دا بره چې کوم دی دا غشی به هم تاسو کلیک کړئ دا یو دا دی او یو دا لاندې دی دا دواړه هم تاسو کلیک کړئ صحیح شوه چې به تاسو کله کلیک واغستو د هغې نه پس به تاسو په دې ټیک مار باندې کلیک کوئ چې په ټیک مار تاسو کله کلیک کړو تاسو کتی شئ ملګرو د هغې نه پس به چې کوم دی تاسو بیا راشئ دې ځای کې دا یو آپشن تاسو ګورئ په دې باندې به تاسو کلیک واخلئ چې په دې تاسو کله کلیک واغستو په دې ځای کې تاسو په دې پیک باندې کلیک واخلئ او په دې ځای کې به خپل پیک راواخلئ په کم پیک باندې چې تاسو ویډیو سازوئ نو زه دې ځای نه هغه پیک راخلم تاسو به خپل پیک چې کوم دی هغه یو پیک به راواخلئ او دغه ځای کې به اوس موږ هغه پیک ایډ کوو تاسو کته شئ دا پیک دی ما سره دا پیک ما کلیک کړو چې دا ما څنګه کلیک کړو تاسو کته شئ دې ځای کې به زه په دې ټیک مار باندې کلیک واخلم تاسو کته شئ زموږ سره دا پیک داسې راغی تاسو کته شئ ملګرو دې کې به لاندې لاړ شئ او دلته کې چې دا کم دغه دی دا تاسو غټولی وړوکی کولی دا داسې په دې ذریعه باندې تاسو کولی شئ نو دا به زه دې ځای ته راولم 130 ته دا ما برابر کړو د هغې نه پس به بیک شم چې بیک شم دې خوا پکې راشئ تاسو او دا سټروک چې کوم دی په دې باندې تاسو کلیک واخلئ چې په دې هم کله کلیک واخلئ دا پسې انیبل کړئ چې دا تاسو انیبل کړو دې کې به لاندې راشئ او دا به لږ راغټ کړئ صحیح شو داسې 4 ته به یې راولئ د هغې نه پس چې کوم دی دې ځای کې به ټیک مار کلیک کړئ چې دا هم تاسو کله کلیک کړو لاندې دلته کې تاسو بل آپشن درکړی په دې خوا سیټ کې په دې آپشن باندې به تاسو کلیک واخلئ دلته کې به تاسو دا یو آپشن چې کوم دی دا یو به سلیکټ کړئ تاسو کتی شئ چې دا تاسو کله سلیکټ کړو تاسو نو بیکګراوند ختم شو د هغې نه پس به دا ځان سره تاسو سیو کړئ دغه بره سیو د آپشن دی لاندې سیو از ایمیج په دې باندې به تاسو کلیک واخلئ چې به تاسو کله کلیک واخلئ سیو ټو ګیلري باندې به تاسو کلیک واخلئ دا تاسو سره چې کوم دی په ګیلري کې سیو شو صحیح شو ملګرو اوس به زه مونږ د کاین ماسټر طرف ته نور زموږ چې کوم ایډیټینګ دی هغه به مونږ د کاین ماسټر ایپ کې کوو نو زو د کاین ماسټر طرف ته ښه ملګرو تاسو به راشئ خپل کاین ماسټر به اوپن کړئ او جنې په پلس په آپشن باندې به تاسو کلیک واخلئ دلته کې به تاسو سلیکټ کړئ 16:9 به تاسو سلیکټ کړئ د هغې نه پس چې تاسو کله 16:9 سلیکټ کړو دې کې تاسو خپل هغه پکچر راواخلئ په کم پکچر باندې چې مونږ هلته کې دغه ساز کو هغه پکچر به اوس د دې ځای کې مونږ ګورو هغه پکچر به مونږ راخلو نو تاسو به هم هغه پکچر راواخلئ دې ځای کې زه لاندې راځم هغه پکچر راخلم دا پکچر ما راواغستو په دې باندې تاسو کلیک واغستو دلته ما ډبل کلیک پې واغستو یو پتې زه ډیلیټ کړم تاسو دا پکچر راواغستو دا پکچر به دومره غټ کړئ چې څومره تاسو خپله ویډیو سازوئ د هغې مقدار باندې تاسو غټ کړو د هغې نه پس چې کوم دی په دې پکچر باندې به کلیک واخلئ د بره د دې آپشن باندې کلیک واخلئ پین از زوم باندې او دلته کې دوه کرښې دي دې باندې تاسو کلیک واخلئ او دا یو پیک چې کوم دی دا به خپل دوه ګوتو په ذریعه باندې راغټ کړئ صحیح شو دا دوه ګوتې پې داسې کېدوئ او دا به داسې راولئ په دې سکرین کې به دغسې برابر راولئ د هغې نه پس چې تاسو برابر راوستو دې نه بیک شئ او چې بیک شوئ لاندې به راشئ او دلته کې لیکلی دی اډجسټمنټ په دې اډجسټمنټ باندې به کلیک کړئ دې لږ لږ اډجسټمنټ چې کوم دی هغه به داسې وکړئ صحیح شوه تاسو کتی شئ چې څنګه اډجسټمنټ کوم داسې به تاسو لږ لږ اډجسټمنټ هغه په خپل دغه باندې تاسو په مقدار باندې بیا کولی شئ د هغې نه پس بیک شئ او لاندې به راشئ دلته کې د ویګنیټ چې کوم آپشن دی دا پسې آن کړئ چې دا پسې تاسو کله آن کړو تاسو کتی شئ داسې به شي د هغې نه پس به تاسو بیک شئ چې تاسو کله بیک شو نو دلته کې به تاسو په لیر باندې کلیک واخلئ په ایفیکټ باندې به تاسو کلیک واخلئ د
هغې نه پس چې کوم دی په دې کې به دا تاسو لاندې لاړ شئ او دلته کې به دا بیسک افیکټ چې کوم دی بیسک افیکټس په دې باندې کلیک واخلئ د لاولنۍ چې کوم دی دا یو به سلیکټ کړئ د بلر چې دا هم سلیکټ کړو لاندې په دې بلر باندې کلیک واخلئ دوه پیرې او دا به غټ کړئ د خپل ویډیو په مقدار باندې به داسې راغټ کړئ د هغې نه پس به دې خوا سر ته راشئ او دې خوا سر ته به هم داسې دغه کوئ هغې نه پس به دا چې کوم دی دا به داسې اوس به موږ دا غټو داسې به راغټ کړئ چې دا هم تاسو راغټ کړو دلته کې به د سیټینګ په اپشن باندې به کلیک واخلئ او دا به چې کوم دی دا به داسې راغټ کړئ کم از کم 70 به یې راولئ د هغې نه پس به تاسو بیک شئ چې د دې نه بیک شوئ دا کار زموږ وشو هغې نه پس به تاسو په لیر باندې کلیک واخلئ په میډیا باندې به تاسو کلیک واخلئ کم پیک چې موږ هلته کې په پیک سلیپ کې سیو کړو هغه پیک به موږ د دې ځای نه راواخلو تاسو کتلی شئ دا پیک موږ راواغستو دا به تاسو راغټ کړئ داسې او دا به راولئ په دا سیټ کې به دلته کې فټ کړئ صحیح شو تاسو به داسې په دې سیټ کې دا پیک فټ کړئ زه دا ما فټ کړو د هغې نه پس چې کوم دی دا پیک به زه اوس غټ کړم د خپل ویډیو په مقدار سره څومره زموږ ویډیو دا هغومره به دا پیک غټ کړم دا پیک ما غټ کړو د هغې نه پس به تاسو دې خوا راشئ او په لیر باندې به تاسو کلیک واخلئ بیا په میډیا باندې کلیک واخلئ او په دې ځای کې به تاسو ته د یو ویډیو ضرورت یا هغه ویډیو به تاسو ته په ډسکرپشن کې د آل چې د کوم مټیریل یوز کېږي هغه لینک ما په ډسکرپشن کې ورکړی دی تاسو هغه ځای نه ډاونلوډ کولی شئ دا ویډیو به راواخلئ او په اوکې باندې به تاسو کلیک واخلئ تاسو کولی شئ دا ویډیو چې کوم دا به تاسو سره داسې راشي دلته په لاوله کې تاسو ګورئ په دې کې لیکل دي دې خوا به راشي او چې په کوم ځای کې دا لیکل ختم شو دا دغه شروع شو صحیح شوه دا یو چې کوم اپشن دا شروع شو په دغه ځای کې ویډیو سټاپ کړئ د قنچې په اپشن باندې به کلیک واخلئ او دا ټریم ټو لیفټ اپلی هډ باندې به تاسو کلیک واخلئ دا لاولنی چې کوم دی د هغې نه چې کوم دغه پالتو لیکل وي چې زموږ نه ډیلیټ شو په دې باندې به تاسو بیا دباو به ونیسئ دا به راوړئ د دې ویډیو لاولني سر ته چې دا هم راوستو په دې باندې به کلیک کړئ او دا د سپیکر په اپشن باندې به کلیک کړئ او په دې ځای کې به تاسو په دې سپیکر باندې کلیک واخلئ دې نه چې کوم دی اواز موږ سره بند شو هغې نه پس به تاسو داسې کار وکړئ چې دلته کې به تاسو لاندې لاړ شئ په دغه ویډیو باندې کلیک واخلئ لاندې به لاړ شئ او دلته کې بلینډینګ په اپشن باندې به تاسو کلیک واخلئ د هغې نه پس به لاندې لاړ شئ او په سکرین باندې به تاسو کلیک واخلئ چې کله تاسو په سکرین باندې کلیک واخلئ د هغې نه پس به تاسو بیک شئ او دا چې کوم دی دا به راوړئ دې سایډ کې به دلته کې موږ اوس داسې ولګوو صحیح شو تاسو کولی شئ دا تاسو دغسې ولګوئ د هغې نه پس چې تاسو کله دا ولګوو دې نه بیک شئ او په لیر باندې به کلیک واخلئ په میډیا باندې به کلیک کړئ او په دې ځای کې به تاسو دغه پیک دوباره راواخلئ کم پیک چې مونږه لاول اډ کړو دا پیک به راواخلئ چې دا تاسو کله راواغستو دا پیک به تاسو غټ کړئ د یو سایډ نه د خپل ویډیو په مقدار باندې به تاسو دا غټ کړئ چې دا تاسو کله غټ کړو هغې نه پس به بیا په دې پیک باندې کلیک واخلئ لاندې به راټ شئ دلته کې کراپینګ په اپشن باندې به کلیک واخلئ دا یو پسې آن کړئ او په دې باندې به تاسو کلیک واخلئ چې په دې کلیک واخلئ دلته کې دا اپشن چې کوم دی ګول په دې باندې به کلیک کړئ چې په دې هم کله کلیک کړو دې نه بیک شئ او دې ځای کې به تاسو کولی شئ دا به داسې دغسې برابر کړئ چې سره کرښه پکې دلته کې راشي تاسو کولی شئ د هغې نه پس چې کوم دی دا پیک چې کوم دی دا به داسې راشي دې نه پس به واپس بیک شئ او بر سر ته به لاړ شئ او داسې کې دا موبایل سکرین چې کوم دی په دې باندې تاسو کولی شئ دا به چې کوم دی دا لاولنی اپشن به کلیک کړئ دا یو د تصویر چې کوم دی دا مخ به بل سیټ شي د هغې نه پس به دوباره بیک شئ او لاندې به راټ شئ کراپینګ ته په کراپینګ باندې به کلیک کړئ او دا پیک چې کوم دی دا به داسې لږ راوړئ داسې منځ ته دغسې چې راوړو هغې نه پس به بیک شئ او لاندې په دې پیک باندې به دوباره کلیک واخلئ تاسو کله په دې پیک باندې کلیک واخلئ دا به داسې وړوکی کوئ صحیح شوه دا به دومره وړوکی کوي چې دلته کې تاسو ته کتی شي چې په دې کې بیا تاسو برابر راولئ صحیح شو دا پیک به داسې په دې کې برابر راولئ صحیح شوه نو زه دا پیک په دې کې برابر کوم تاسو کتی شئ دغسې تاسو کته چې ملګرو زموږ پیک په دې کې برابر شو هغه نه پس به په دې کې به چې کوم دی دلته کې بر راشي او دا بلک سکرین چې کوم ویډیو موږ سیو کړی اډ کړی په دې باندې به کلیک کوئ او په دې 3 ډاټ به کلیک کوئ او دلته کې به تاسو په دې برنګ ټو پرنټ په دې باندې به تاسو کلیک واخلئ چې په دې تاسو کلیک واغستو تاسو کته چې زموږ چې کوم دی دغه به داسې راشي هغې نه پس چې کوم دی تاسو بیا په لیر باندې کلیک واخلئ په میډیا باندې به کلیک کوئ او دې ځای کې اوس موږ بله ویډیو چې کومه ده هغه به تاسو راخلئ په دې ویډیو باندې به کلیک واخلئ او دا یو ویډیو چې کومه ده دا به ځان سره تاسو اډ کړئ چې دا تاسو کله اډ کړه د هغې نه پس به تاسو داسې چلو کوئ او چې دلته کې په دې اپشن باندې به تاسو کلیک واخلئ او په فول سکرین باندې به تاسو کلیک کوئ چې په فول سکرین تاسو کلیک کړو د هغې نه پس به بیا بیک شئ دې نه به تاسو بیک شئ او لاندې به راټ شئ بلینډینګ اپشن ته بلینډینګ اپشن باندې به کلیک واخلئ دوباره بیا په دې سکرین باندې کلیک واخلئ تاسو کولی شئ دې باندې تاسو کله کلیک واخلئ د هغې نه پس چې کوم دی دلته کې به تاسو بیا خپل میوزیک سلیکټ کړئ چې کوم میوزیک باندې تاسو په کوم سونګ باندې تاسو ویډیو سازوئ هغه سونګ به دې ځای کې نه تاسو اډ کړئ نو مثال طور کې دلته کې یو سونګ راخلم مثال طور کې ما دا سونګ راواغستو په دې جمپ اپشن باندې کلیک کړئ سونګ زموږ سره د لاندې اډ شو د هغې نه پس به زه بیک شم چې کله زه بیک شوم د هغې نه بیا به داسې کار وکړم چې په لیر باندې به کلیک واخلم په ټکسټ باندې تاسو سره خپل نیم هم لیکلی شئ او کار څه لیکئ نو زه به داسې کې اوس ولیکم مثال طور کې لولی سټیټس
لولی سټیټس ما ولیکو داسې کې به سره یو ایموج چې کوم دی هغه هم ورکړم. دا به زه په دې اوکه باندې کلیک واخلم. په دې اوکه ما کلیک واغستو. په دې ځای کې تاسو کتلی شئ پر ډبل ای باندې به تاسو کلیک واخلئ. د هغې نه پس چې کوم دی په دې کې به تاسو یو فونټ چې کوم دی د اولنی فونټ به زه سلیکټ کړم. د هغې نه پس به زه بیک شم. چې کله بیک شم تاسو دلته کې کتلی شئ لاندې به دا زه غټ کړم داسې د دې ویډیو په مقدار باندې به داسې راغټ کړم. چې دا ما راغټ کړو دې نه بیا لاولني سر ته راشم او په دغه لولی سټیټس چې ما ولیکو په دې باندې کلیک واخلم او دا به لږ راغټ کړم دغسې او دا به راوړم په دې ځای کې به داسې فټ کړم. د هغې نه پس به چې کوم دی لاندې لاړ شئ او دلته کې آوټلاین باندې به تاسو کلیک واخلئ او دا پسې آن کړئ. چې دا پسې کله آن کو دا آوټلاین دا آپشن چې کوم دی دا پسې تاسو آن کړئ. چې دا آن کو په دې کې به دا لږ راکم کو مونږ صحیح شوه. دا به دغه شانتې مونږ راکم کو دا مونږ راکم کو د هغې نه پس به دوباره په دې باندې لږ کلیک واخلو او دا به لږ راغټ کړو دغسې صحیح شوه. تاسو کتلی شئ دا مونږ راغټ کړو. تاسو کتلی شئ په دې ځای کې دا لولی چې کوم دی د سر غونته کې چې کوم دی لږ پناه غونته کې راغلی نو موږ دوباره په لولی کلیک واخلو او پرې کیبورډ باندې به کلیک واخلو او په دې ځای کې په دې سیټ کې به کلیک واخلو او داسې کې به یو 2 سپیس ورکړو صحیح شوه. 2 سپیس هم ورکړه. د هغې نه پس به موږ بیک شو. تاسو کتلی شئ زموږ اوس نیم چې کوم دی هغه ښه پوره برابر راغی صحیح شوه. تاسو کتلی شئ په دغه طریقه باندې تاسو خپل نیم چې کوم دی هغه دغسې راولئ. نو زه دا نیم لږ راښکته کوم دا بره دی دا به تاسو دغسې راښکته کوئ او په دې ځای کې چې اوس تاسو کوم سونګ ایډ کړی دی نو هغه سونګ لیریکس هم تاسو لیکلی شئ په دې ځای کې صحیح شو. دا ځای تاسو سره دی په دې کې تاسو هغه سونګ لیریکس چې کوم دی هغه هم لیکلی شئ او په دې ځای کې سره خپل نیم چې کوم دی خپل نیم د اکاونټ نیم هغه هم لیکلی شئ. ښه ملګرو نو په دغه طریقه چې کله ستاسو ویډیو ته راشي زه تاسو ته ویډیو پلی کوم تاسو ویډیو یو پیره وګورئ. والله چې مینه مې پرې ماته نه شوه والله چې مینه مې پرې ماته نه شوه چېرته تصویر او چېرته نغده خندا. ښه ملګرو د هغې نه پس به چې کوم دی تاسو خپله ویډیو سیو کوئ دغه سیو د آپشن دی په دې باندې به تاسو کلیک واخلئ او دې ځای کې به تاسو په ایکسپورټ باندې کلیک واخلئ. تاسو سره به ستاسو ویډیو سیو کېدو طرف ته روان شي. نو امید لرم چې ویډیو مو خوښ شوي که ویډیو مو خوښ شي ویډیو سره لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ بیل نوټیفیکیشن سره کلیک کړئ په آل باندې کلیک کړئ چې زموږ هر نوی ویډیو تاسو ته ټول نه مخکې درځي. نو اوس مالا راکړئ اجازه ته. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. بای